السلام علیکم گرانو مینوالو دا پروگرام دا او پی جان سره زیم ستاسو قربا سید عامر جهان شیرازی مینوالو پدې ننی پروگرام کې مون سره ملمد د بډګرام یو ډیر ښه شاعر ادیب افسانه نگار تکل نگار یو ډیر ښه مصور آرټیسټ او د اباسین پښتو اکیډمی سابق چیرمین او دې سره سره دا یو نوی تنظیم اباسین پختو ادبی کاروان قطبی پختونخوا بانی چیرمین او یو ډیر ښه ممتاز ماهر تعلیم جناب قمر سیرائی سے نن زمون ملمه دی او دسر به خبرې ترې کوو د دو دا ابتدائی دور حوالے سره د دو دا تعلیم پاخلا د دو دا ادب پاخلا او دا آرٹ کوم دو آرٹسٹ ته آرٹنگ به حوالے سره او داسې نور ترې خبرې وکړو په دې پروګرام کې نو راځي مونږ سره اوسئ سر جی اول خو تاسو تخپل په پروګرام کې ویلکم په خیر راغلی وایو ډیره ډیره مننه او تاسو ډیره ډیره شکریا دا کوم وایس اف بډګرام چې دا پروګرام دا پیژنې دا شروع کو دینه محکم وایس اف بډګرام ډیر خسته پروګرامونه شروع کړی دي او دا سیمه چې دا په ټوله دنیا کې متعارف کړ دا او دا یو بل ډیر خو پروګرام چې دې سره د دې علاقې کم هر شوبه کې چې کم خلق ته هغه به دنیا او پیژنې دا ډیره ډیره مننه ډیر مننه سر جی تھینک یو سر جی اول نه پښتنه تاسو نه دادا چې تاسو پورا نوم سدې زیات تر منګه خلک چې د بډرام سمره ولستي بار پورا پښتونخوا کې تاسو دا قمر سه رئیس په نوم باندې یا تاسو قمر استاد وي پاغه باندې تاسو پیجنی تاسو پورا نوم سدې او د سره سره تاسو د پیدایش تاریخ کوم یو دی او زه او پورا تعلیم سمره دی جی هغه لګ بنته وای از په سرټیفیکیټ کې خزمان عبدالرحمن قمر دی جی خو په ادب کې قمر سیرای په نوم باندې او ابتدا نه متعارف شوی یم تر دې وخت پورې دغه نوم چلیږي او خدای دې ژوند راکړي نو محتبوم دغه نوم باندې اوس خدا بدلول یو منی شو نو دا نوم زما چلیږي زما تاریخ پیدایش ته په سرټیفیکیټ حساب سره دی زما 8 نومبر 1960 او بیا تعلیم زما ما میٹرک دی ہائی اسکول بڈگرام نہ کر دے ایف اے سی ما دے گورنمنٹ انٹر کالج اگائے نہ کر دا او بی اے چرے ما پرائیویٹ پولیٹیکل سائنس سرا او بیا رستو اسلامیت سرا کر دے ایم اے پختو سرا کر دے او ایم فل میں پاکستانی جبو کی کر دے دین علاوہ ما سکا پروفیشنل تعلیم چی دے نو آغا سی ٹی جے ڈی پی او ایس ٹی پی او سو ایم اے سی کو ما دے کراچی یو یونیورسٹی نا جی ډیر زبردست سر سر جی که موږ وګورو تاسو چې دلته زیات تر ادب سره او خلق ادبی په نوم باندې تاسو زیات پیژني خو تاسو نه پښتنه دادا چې تاسو آیا تاسو اصل پہچان چې هغه تد درس او تدریس ته یا شاعری دا نو زموږ خو اصل پہچان چې دې نو هغه درس او تدریس جی ځکه چې کله نظر غلې ما مکمه تعلیم ته نو هغه وخت کې الان کې زما پوسټ خو فزیکل ایجوکیشن سره تعلق ساتي خو ما زیات سبجیکټ لولول لی ما په مختلف سکولونو کې انګریزی هم لولول ده اردو هم لولول دی پاکستان سټڈی هم لولول ده پښتو هم لولول ده ډرینګ هم لولول دی فزیکل ایجوکیشن هم لولول دی نو خو ادب چې دی نو دا خو زمونږ په وینه کې شامل وو نو هغه وجبانی چې کله دی کال 1950 نه دا موږ شروع کړی دی نو بیا دی کې مطلب دا چې نشر و اشاعت کتابونه چاپ کول رسالې چاپ کول او دغه سی مشاعری کول او مختلف ادبی دستوري کول د ټولو سیزونو سره لکه مونږه یعنی وابسته پاتې شو تر دې وخت پورې او چې دینو مطلب دا و چې زمونږ جبل ته هغه وخت کې چې کله مونږ ادب شروع کوو زمونږ جبه ته ډیره خطر و ځکه چې نور جبو اثرات په دې راتلل دي کې شامل دل نو دې سره لکه جبه ته نقصان و نو مونږ دا کوشش وکړو چې کم از کم د دې اثراتو نه د نور جبو اثراتو نه دا بچ کو او د خلقوم د نور تهذیبونو او کلتورونو نه او د هغو ثقافتونو نه بچ کو نو هغه کې مونږ ډېره حده پورې خدای پاک بریالي کړي او زمونږ جبا زمونږ ادب او زمونږ شاعران زمونږ
قام چیرے آگا تقریباً ہو دے پاک ڈیر دگینا بچ کر دے اللہ دی کی اللہ تاسو دغه شان بریالی لري. سر جی مونږ چې څنګه وګورو په ایز ا هول بډ ګرام کې د هر مکتب فکر سره تعلق لرون کې چری غو تاسو زیات تر چری په ادب باندې پیژنې چې جی دا قمر صاحب چری غا یو شاعر دی یو ادیب دی یو پینټر دی یو استاد دی خو تاسو په خیال باندې عبدالرحمن قمر صاحب رای سوک دی نو دیا خو سوال ډیر ګران دی ځکه چې زما خو بس بچپن الله پاک سدسی ذهن را کړیو چما با کم سی زولی د نو غیبه متا یو قسم اٹریکشن کو کشش بو کو نو ما با فورن پاری کا شور کا غبه خدای پاک مال زدک سو وخت اسی او چیز د فوټوګرافر نه متاثر وم نو ما فوټوګرافي شروع کړه نو بیا د فوټوګرافي کې دمه مخ کې لاړم چې ما بلیک اینڈ وائٹ فوٹوگرافی کے اسٹوڈیو انڈور او آؤٹ ڈور آگا ٹول ری ٹچنگ فنیشنگ غمز دک این رستو بیا کلر فوٹوگرافر تلاڑم فیوجی کلر لیبارٹری رحیم رحیم پلازا پینڈے کے ماں التا چلی زدک دن کلر فوٹوگرافر نو بیا غین رستو آرٹس ہو ما سر وقت سر را روانو نو آگے کہ ما آرٹس کے مختلف سندریانی تصویروں او دا بھی جوڑول او بیا غی سر سر بیا چونکہ فوٹوگرافی ہم سکوا او بیا مصوری ہم سکوا نو دیغی پا دوارو پا کمبینیشن بانتی بیا ما یو مصوری کی یو نوی جدت پیدا که او اغی که ما دی دوارو پا اشتراک سرا یو جودات قسم تصویر جوڑ که او زمان دی شاعران چی کما دریم تذکره و دی هزاری نظمزار که ما دی بٹاگرام شپاڑ شاعران تصویرون پا آغی نوی ٹیکنالوجی او نوی لیدی مصوری پا نوی فن ماندی جوڑ کرده جگہ کی موجود تھی یہ وقت داغ سے بیا زبرس ہوئے مچے بیا زما موسیقی سرم تعلق ہو او بچپن نا لکه د خیال محمد استاد آواز او د ہدایت اللہ استاد آواز داغ سے نور ولیسی فنکارانو نو بیا دی ساز سرا ہارمونیم او تبلی سرا او آواز سرا زما شوق ہو نو بیا پیاری بنی لگیا لگیا نو بیا سبق کے دی خیال محمد استاد لگ ڈیر شاگردی بھی مکڑا او آغا زما آواز آغا ٹھہراؤ او دے آگے غزل آغا دگے تھو قتل یار تت درخ غزل ویلی شی نو آگے سر زما لگ حوصلہ افزائی اوشوا او بیا چی دے نو دی زرین پریشان سیب او دغه سی دی نور ملگرو غزل لما ترزون ورکڑ حلا پا ترو سپوری پا چی دے آغا پا میوزک کی ندی راغلی دنیا تا چې دنیا وګوري چې یار کم تر طریقې سره دی دی شاعرانو څنګه کلام دی کم معیار کې دی او بیا ترزونه یې څنګه اغیستې دي نو هغه تر اوسه پورې لکه دا خلق د هغې نه محظوظه نه شو محروم پاتې شو. خاصر جی بله پوښتنه داسې نه دا ده چې تاسو خپل اولنی شعر کله لیکلی و او شاعرۍ سره شوق چې دی هغه کله نه پیدا شوی دی؟ زما خو شاعرۍ سره شوق د وړکوالي نه و. زرین پریشان صاحب منگا معشمانو ډیر آغا شاعری کولا مشهور منگ نه نو زما ماماگانو کلی بازارگی ته وزتلم نیکه کور میں دا بس پریشان سی بوم ولتا نو کله کله بجی آغا من واړو واړو نو آغا با دلتا دی کوز بازار بر بازار میس کی گٹھا و گٹھا پای دا ځوانان کې نستل نو پریشان سی باغی کې خپل نو کلام وی غزل وی وی کنه ما د یار د کلی مشړی خلقه ولی می پکانو زغله وی خلقه کنه او داس یو شعر و چې دغه دغه د شبنم قطرې په گل چې تړمی دی د گل نه ته پوسو کې چې چا پر شانو کس کی سوک په میخانو کې سوک د سترګو په مانو کس کی او داس دغه غزل وی ولی اشنا مخ په کوم سو پټوي سپین سپوږمۍ لا تیرو پټوي دا غزل وچ مونږ ورې دی او ال تی پر علاقه کې چې کوم دی ولسی شي ولسی شاعری رواج او چاربیتی بوي او داسې سندري لوب بوي ټپی بوي نو هغه کې دی د دې شاعر کې ډېر فرق وو ځکه د کې یو جدت ښکاری او د پریشان سیب شاعر کې یو نوې جدت ښکاری او یو نوې والی ښکاری یو نوې ذائقه وا نوې رنگ خوند نو دا به مونږ به پریشان صاحب شاعری ته زیات کوو دی سره د هغه وخت نه زمونږ هغه شاعری چې وه هغه به تدریج هغه شوق زیاتېده زیاتېده او کله چې هغه پریشان صاحب بیا په کال 1950 کې ما سره دا خبره وکړه چې دلته یو ادبي تنظیم جوړو نو ما یاره دا نور تنظیمونه خو مونږ فلایي تنظیمونه کتلي چې ادبي تنظیم نو هغه ماته وی چې دی به صرف اور صرف شاعران پروموټ کوي یا اوسلافزایی به کوي او بیا به ژبه چې دا نو د هغې
دی نور جبو دی اثراتو نه بچ کی دی هغه ودی کوش خیال بساتی دی هغه روزنه او پالنه وکي او دی هغه له بیا ارتقا په لوري بی نو بیا چې کله مونږ دا تنظیم پښتو د بیسانګ بټاګرام چې دا دی پوره دی هزار ډیویژن اولنې دی پښتو تنظیم دی او پوره هزار ډیویژن کې دینه مخکې دی پښتو اگر چې په کوزبانډه کې حکیم محمد شعیب عباسی صاحب بہادر خان غریب صاحب هاشم خان صاحب منیجر عباس خان شیدا صاحب دو یو تنظیم جوړ کړی و چې د هغې نومو پښتو د بیټولنه تورغر لیکن هغو صرف یو مشاعره وکړه هغې نه پسته نورې څه هلې ځلې ونه کړي خو کله چې موږ پښتو د بیسانګ بټاګرام په کال 1950 کې جوړه کړه نو موږ باقاعده مشاعرې شروع کړې او بیا ادبي دستوري شروع کړې او دې سره سره موږ بیا تورغر دی هغې نه لس کال وروسته په کال 1995 کې یعنی 1995 کې شروع کړه نو هغې سره نوي شاعران چې دي د هغو سلابځای وشله هغو کلامونه و چاپ کېدلل او هغو راغله لکه ډېر ښه شاعران بیا راغله تعلیم یافته او داسې زمونږ لکه د هغې نه بیا په کال 1990 کې 1997 کې بسین پختو اکیڈمی نه جوړه شو دغه پختو د بیسانګ چې دینو دا اپګریډ کړی شو او غینه بسین پختو اکیڈمی بیا وروسته دا اکیڈمی مونږه پورا هزارې پوری خوره کړه نو دین ډیر کتابونه چاپ شله او ډیر رساله باقاعده چاپ کېدل دغه سي زمونږه نوی لکانو کې لکه د نظم او نثر نظم سره سره نثر هم شوق پیدا شو نو داسې لکه تر دې وخته پوری مونږه خپل د هلې ځلې کله روک کله په دو خو سړی کړی نه دي او روان یو بیا نوی نوی تنظیمونه جوړ شله نو مطلب دا رہے چې دا یو تنظیم یا یو د یو شعبې کامیابی دغه چې هغې نه نورې شعبې جوړې شي که نه خو بعض په کار ده چې شعبې د تعصب په بنیاد جوړې نه شي بلکې د ارتقا په بنیاد جوړ شي ترقۍ په بنیاد جوړې شي نو هغه فایده مندې وي ځکه چې د هغې مدر ارګنایزیشن موجود وي او هغه هغو سره حوصله افزایي کوي او د هغو سره مرسته کوي او ملاتړ کوي. سر جی، ستاسو د خوښې شاعران څوک څوک دي او د هغې څه وجه ده؟ ولې ستاسو په کوم بنیاد باندې هغه ډېر زیات خوښ دي؟ زما خو ډېر خوښ شاعر چې دی زمون کلاسیکی شاعر بلکې هغه مال نه چې هغه ټولې دنیا له خوښ دی او د خوښې وجه هم دا ده چې هغه شاعرۍ له ډېر څه نوي نوي موضوعات ورکړي دي ځکه چې د هغه نه مخکې د شاعرۍ موضوعات محدود یا رومانیت او جمالیت او تصوف پورې و له هغو چې راغی کله خوشحال خان خټک صاحب چې هغه کله ادب تراغې شاعري شروع کړه نو هغه له خدای دومره وسیع ذهن ورکړی و او دومره لوی علم و دی هغه او دومره یو تخلیقي قوت و دی هغه چې هغه د پښتو د شاعرۍ فریم ډیر وسیع کړ. په هغې کې رومانیت او جمالیت سره سره تصوف سره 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 رزمیت بزمیت حماسیت او دغسې معرفت او دغسې مطلب دارې چې مزاحمت او رندی مستی اور داسې نور دنیا موضوعات په شاعرۍ کې واچول نو ټولې دنیا جبو شاعرانو چې وکتل چې یاره شاعرۍ کې خود دا یوازې صرف دغه تصوف او رومانی جمالت نه دی چې کېدای کې خو ډېرې خبرې کېدای شي نو نورو جبو بیا د هغه نه اثرات واغستل او ډېر ښه ښه شاعران په نورو جبو کې هم راووتل. بل څوک شاعر بل مې ښه شاعر چې مې له خوښ دی نو هغه امیر حمزه خان شینواري صاحب دی. ډاکټر اعظم اعظم صاحب هم راله ډېر خوښ دی، شاعري هم په ما ډېره خوږه لګي. دغسې رحمت شاه سایل صاحب هم ماله ډېر زیات خوښ دی. زرین پریشان صاحب معلوم ډېر زیات خوښ دی. او په نوو شاعرانو کې دې وخت کې چې کوم دی اباسین یوسفزی صاحب دی او دغسې اسرار اتل دی او دغسې لکه ریاست تسنیم صاحب ډېره ښایسته شاعري کوله، قیصر افریدی ډېره ښایسته شاعري کوي. دا ټول زما خوښ دي. بله پښتنه داسونه دا ده چې ستاسو په خیال د پښتو ادب څه تعریف دی؟ دا سوال خو ډېر زیات ګران دی ځکه چې دا سوال تر اوسه پورې دی جامع او مختصر جواب چا نه ور نه کړی شو. لوی لوی ادیبانو او عالمانو په دې خپل خیالات دخکړ دي. خو ماله په دې کې د سید رسول رسا صاحب کوم تعریف دی نو زما ذهن ته هغه زیات دغه دی چې د انساني جذباتو او احساساتو هغه میلان چې هغه کله یو تخلیق کار
هغه جذبات احساسات منظوم کی، نو د اوریدون کی احساسات او جذبات داسې راوپاروي لکه د لیکلو وخت کې چې دی تخلیق کار خپل جذبات احساسات پاری دیلو. ډیره مننه جی. سبا په هزاره کې د پښتو ادب څه صورتحال دی؟ نو هزاره کې خو پښتو ادب د مخکنی دورونو نه زیات فعال دی او ډیره وده یې کړې ده، ډیره ترقی کړې ده. ډیر شاعران د هزارې په لر او بر کې په مختلف سیمو کې راوتي دي. هغه علاقه اګرور دی، که علاقه پکلی ده، که علاقه بټګرام دی، که علاقه تورغر دی، که علاقه لئی ده. دې سره سره مونږ ضلع شانګله مونږ سره نږدې ده، نو زمونږ هم که هغه انتظامي طور باندې جدا ضلع ده، خو زمونږ هلې ځلې مشترک دي. مونږ یو ځای یو شی دی، نو هلته هم ډېر ښه ضلع شانګله کې ډېر ښایسته ښایسته پارې سیمې کې تاسو وګورئ، شاهپور کې، په چکیسر کې، په مارتون کې، په بیشام کې، په دندۍ کې، او په پورن کې، په دې علاقو ډېر ښایسته ښایسته شاعران راوتي دي. ینګ هلکان تعلیم یافته دي او دې ځای کې هم د پښتو ادب مستقبل ډېر روښانه ښکاري، او دغسې په هزاره کې هم ډېر روښانه ښکاري، ځکه چې اوس خلق پکې صرف شاعری نه کوي بلکې هغو پکې تعلیم هم کوي. سر جی، بله پوښتنه تاسو نه دا چې که مونږ وګورو تاسو خو ډېر زیات شاعري کړله، غزل یې دا لیکلي، خو ستاسو په غزلو کې چې دی رومانیت چې دی هغه ډېر زیات دی، نو تاسو نه پوښتنه داده چې آیا تاسو په حقیقي ژوند کې چې دی هم دغه شان ته ای که نه؟ ګوره، هر شاعر چې دی که نه، دا رومانیت چې دی نو دا د یو ازلي توکی دی د شاعرۍ، او ابدي هم دی، ځکه چې یو سړی کې چې محبت نی، هغه کې مینه نی، هغه سره انسانیت لپاره، هغه سره همدردي نی، ترس نی، او مینه نی، دا ټول یو سیزونه دي. نو هغه به بیا شاعري څنګه کوي؟ دی هغه شاعري خو لپاره اولنی محرک چې دی هغه رومانیت دی. نو رومانیت نه ابتدا شوې ده زما د شاعرۍ، او رومانیت پکې ډېر دی، خو زیات زما کم شاعرۍ کې ما چې فوکس شوی دی هغه قدرتي غیر ارادي طور باندې فوکس کیږي، معاشره معاشره کې چې کومې خامیانې دي، د خلکو کومې رویې دي، او خلق چې کم کارونه کوي چې هغه د انسانیت په زموره کې نه راځي، په معقولیت کې نه راځي، او انسان یې ورته ښه نه ګوري. نو ما داسې خبرې چې دي فوکس کړي دي، او ما شعوري نه دي کړي، لاشعوري طور باندې شوي دي. او شاعري خو داسې یو څیز دی چې دا سړی شعوري طور باندې نه شي کولی، ځکه چې شاعر سړی دی، او دې چې سویني ګوري محسوسي، نو د ده په ذهن کې یو خیال جوړیږي، هغه خیال یو شعر شکل اخلي، او بیا هغې نه یا غزل جوړیږي، یا نظم جوړیږي، یا ربایتي جوړه شي، یا تقته جوړه شي، یا هایکو جوړه شي، یا د چاربیتې شکل واخلي. نو داسې سیزونه چې دي، نو دا لکه څوک شعوري طور باندې نشي کولی، پروګرام باندې نشي کولی، دا قدرتي کیږي. نو زما شاعرۍ رومانیت سره سره ما معاشرتي مزاحمت هم بعض اوقات پکې راشي، او دغسې انقلابیت هم راشي، ځکه چې شاعر سړی خو بنیادي طور باندې انقلابي ذهن والی، نو هغه غواړي چې ګوري. نو مونږ په معاشره کې چې هغه هر څنګه چې خپل یې که پردي، خو چې بدې چارې ګورو، نو هغې باندې شعر لیکو. سر جی، بله پوښتنه تاسو نه دا چې تاسو د اباسین پښتو ادبي کاروان قطبی پښتونخوا څنګه چې ما مخکې ذکر کو، تاسو د هغې بانی چیرمین هم آئے، تاسو خو آلریډي په اباسین پښتو اکیډمۍ کې هم آئے، د دې تنظیم جوړولو څه مقصد او څه وجوهات دي چې تاسو دا دوباره بل تنظیم ولې جوړ کړو؟ هغه داسې وشوه چې په تحصیل علی، ضلع شانګله، ضلع تورغر او بټګرام، دا سی شاعرانو لکه خپل خپل زړه تنظیمونه خو هو هغې ته لکه تګ را تګ، کله مطلب یې پچکې سر ته ځه، کله مارتونګ ته ځه، کله شاهپور ته، کله پورن ته ځه، کله علی ته ځه، نو دا لارې هم نشي، جغرافي حالات هم داسې دي چې د یو ځای نه بل ځای ته دا ټول شاعران د یو تګ ګران شي. نو مونږ د دې 15 ضلعو پکې منصروم او کوستان بیا هم شامل شو، نو مونږ داسې شاعران راجمع شو، او دا ضرورت محسوس کړه چې یاره داسې یو تنظیم جوړ کړو چې د هغې هغه د 15 ضلعو نمایندګي کوي، او د هغې مرکز دندۍ چې ده، نو دا دندۍ په دې 15 واړو ضلعو مرکز دی، مین
یو سنٹر دے چی دغلتا دی دفتر جوڑ کری شی او دغلتا ټول شهران را جمع کی گی نو که هر ادبی دستور کی گی نو آغا با دیزه که ټولو تا آسانی شنگلی والا بوم زر رسی دیشی علی والا بوم زر رسی دیشی تورغر والا بوم او تا نیز دیده او بڑگرام والا تم نیز دیده نو دا دی بجایی که اس منگ دیزه نزو آغا جودبا تا یا دیزه نمونگ زو آغا مارتونگ تا یا چکی سر تا ایا زو علی تا بنی تا زو یا دغه تا نو با گرانی ټولولا نو دا سی بسانه شی دا یو شارټ کټ لاروا او دا یو جدا د ټولو مشترکه یو تنظیم یو بل تنظیم جوړ شو تنظیمونو لپاس یو بل تنظیم جرنل ډیر زبردست او ډیر خبره دا او ډیر خ اقدام دی موږ دیتا ډیر په درون نظر باندې ګورو او ستاینه کو استاد سوچ دا سی یو خ ګام تاسو پورته ک سر جی پروگرام با را غونډول طرف ترازو تاسو نه یو جرنل شارټ شارټ کوېسچن کو دغه جوابونه پکار دی اولنی پوښتنه دا سمیدانه چې ستاسو د خوخي لیډر څوک دی زما په سیاست کې زما د خوخي لیډر باچا خانو خدا ز یو سونو من تاسو تخله ما دا پدې کې ستاسو کوم چې هغه زیات خوخت اولی یو جې بریانی دا یو کباب تی یو پلاو پدې درې وړ کې ستاسو کوم یو خوخت دی بریانی مې زیات خوخه ده ولی جی څه وجه ده بس هغه کې دا ټول آیټم موجود وی کنه کوم چې بل پوښتنه دا چې فلمونه مو کتل دی او کنه او که کتلی وینو تاسو دا خوخی فلم کوم یو دی مونږ خو لکه چې کاله الکانو هغه وخت کې دی فلم کلچر ډیر نو مونږ ما دا یو شوق غسته نو د پښتو او اردو او پنجابی فلمونه مونږ ډیر کتللی نو د پښتو فلم کې هغه وخت کې چې کوم بالکل د پښتون د کلچر پکې عکاسی کې دا نو هغه ټوپک زما قانون نو هغه ډیر خستا ډایرکشن سره جوړ شو او پای کی سندری مډیر خی وی او کسی مډیر خوګه و نو دا مل پختو فلمونو کې خوخته او پر دو فلمونو کې مالا دل لگی فلم ډیر زیات خوخو او پنجابی فلمونو کې زور د سودیر سی بیو فلمو چوڑیا نو هغه فلم مالا ډیر زیات خوخو زکه چای دیږي کسو مډیر خوګه و او انډین فلمونو نمونه دي کتلی انډین خډوم ډیر زیات کتلی انڈین فلموں کو خاص کر دلیپ کمار اور امیتابھ بچن اور شاہ رخ خان اور دغسی دے سلمان خان اور عامر خان دا فلموں کے تل دی نو دی انڈین فلموں خدائی چی دیا معیار خوڑی رچتی زکا چی دیا گو دے فلم بینو علاقہ ڈے رضیاتی چتی سوی دی او پاگے کے لگو چی فلم جوڑی نو ڈیر محنت کی خرچہ کی او ڈیر تکلیف سر جوڑی نو اگو بیا آغا سی دی آگے آگا ریٹرن ام کی گی دی آگے آگا چی سون ری پی لگولی دی آگے نا ڈیر زیادی او گٹی نو زمان پاکستان کے خدا دا سلور سبی دی آگے کم فلم بین چی ڈیر کم دی نو آگے کے مجبوراً ڈائریکٹران شلو یا فلم سازان شلو نو اگو خرچہ نیشی کولے او صرف اخپل دی علاقے یو آگا تفرید پارا یو فلم جوڑ کی سر جی تاسو خو چونکه شاعر او درس و تدریس سره تعلق لري ک چری تاسو دا نوی او سیاستدان وې نو تاسو به د خوخي پارټي کوم یو او تاسو به د علاقې لپاره څه کار کول کو په زموږ په پاکستان کې خو چې مونږ ګورو نو لکه باچا خان چې کم ویژنو یا چې کم دیغه غراز مقاصدو نو هغه خو تر اوسه پورې زما خیال دی چې کم پختنو چې هغه معلوم کړی دي او پغه پوښی دي نو هغه خو د بچا خان نه بل څوک نه مني هغه نه رستو ذوالفقار علی بوټو یو داسې شخصیت او چې هغه د زمونږ د خاورې له خدای پاک یو پورا ایشیا لپاره یو ډیر لوی لیډر ورکړی ډیر جرأتمن او ډیر قابل او ډیر زیات مطلب دار چې هغه حوصله والا او هغه سره نیمه نیمه کولای شله لیکن بس بدبختی دار ہے چمنگ پخپلا اخپل لیڈر اخپل مشر پخپلا خپیاکو وجنو دا زمنگا المیہ دا بدبختی دا کمنگا گرو نن پا عالمی سطح بانے چلے عمران خان یو کرکٹر ہو خواغ سیاست تم انٹر شو 22 سالہ جد جہد نپس چلے گا نن دا پاکستان پرائم منسٹر دے او دغه پاپولاریټی چې راغه آلو ور دور ډیر زیات ده تاسو د عمران خان د تحریک ته او د تګو دوه ته په کوم نظر ګورئ عمران خان په ذاتی توګه په خپل عمران خان غوړی چې دا ملک بس مازی کی چې څنګه اوچلید چې دا د سیونه چلیږي
او دوی کی چی کم کرپشن دے رشوت دے سفارش دے او دلتا چی سمر بدی چاری دی دا ختم شی زو اغلا ذاتی طور بانی پیجن زما ور سرا یو شپا پورا خبری تری شی دی جی. لیکن اغسر چی کم خلق را غلی دے نو زبا داویم چی یرا دیغه ویژن با د دې خلق په موجودګی کې په سر ته ونه رسی ځکه چې دا خو هغه خلق دی چې تاسو څه مطلب چې کرپټ خلق دی نو بس یو سړی کرپټ خلق چې مختشي څنګه کنه کنه وی غل دی غلانه نزی دی سر نه لاړ شي خو غلانه نزی نو خبره دا ده چې اوس خدای دې دوله خکی چې عمران خان په ویژن لاړ شي او موږ هم دا غواړو چې یاره دا کرپشن او دا سفارش دا ظلم زیاتې په تعلیم کې ظلم دی او په مختلفو محکمو کې ظلم دی زیاتې دی او اهل خلق چې دی هغه د اد محکمو نه بار دی نه اهل خلق په محکمو کې قابض شوي دي دا د غلط سیستم دی وجه جی. دا یو څو شخصیات نمونه زه تاسو ته اخلم نو دې نمونه اخیستلو سره ستاسو ذهن ته سره ځي په هغه کې یو د مولانا عطا محمد دیشانی نو عطا محمد دیشانی خدا سده چې هغه زما شاگرد پد شویرې جی. او کله چې شاگرد نو هغه وخت کې خودم رس پته نه لګی دا وروسته چې بیا دې مدرسو ته لاړ نو هغه بس سیاسي اثرات واغستل او سیاسی بصیرت ډیر ښه دی کی شک نشتی زمنګ دا علاقې بابای سیاست الحاج یوسف خان ترن صاحب ترن صاحب بلکه ودایم ک الحاج محمد یوسف خان شرط تعلیم وی نو زما خیال دی چې دا به عالمی لیډر و ځکه چې دکې چې د سیاست کم کوالټیز دی او کم خصوصیات دی او کم بیدار مغزی ده دکې او کم چې دی زیرکتوب دی او پوه ده عقل دی نو لکه دا خو په عالمی لیډرانو کې ځکه چې دغه هر وخت په خپل حلقې کې هر سړي سره رابطه کې دی په هرې خبرې نظر دی او هر خبر پیجنی او یاری مسئلے او ستونزې حل ولا چل رہی نو زکه چې دا او به خدمتوم ډیر دی اگر چې زدی هغه ډله کې نیما جی ز نواب زاده ولی محمد خان سره جی خو زم دی ادیب سړي شاعر سړي دا کار دی چې هغه به حق ته حق وي یقینا نه حقیقت دا دی چې قلا خان یوسف خان ترن سیب چې دی پاره کې ډیر زیات خصوصیات شته جی ډیر زیات کوالټیز دی پاره کې او الله دې دا شانت لري بل جی چودھری شجاعت حسین چودھری شجاعت حسین خو دی پنجاب لیډر دی جی او دی پنجاب چې څنګه کلچر دی او سمره دی خلق روی دی نو هغه سی چودھری شجاعت حسین ما قشه دی جی حجی بل چې جی زمنګ د پښتونخوا سره تعلق لرون کې دی او د موجوده وزیر اعظم عمران خان چې کوم سابقه بیوی و خزوا ریحام خان دغه په خپل بسګرو ریحام خان خو یو قابله زنانه ده او بیا میډیا سره تعلق ته تعلیم یافته ده او عمران خان په نسبت هغه لګا بیا زیات هایلایټ شو انا کې غینه مخکې خو هغه دمر بچانه پیجندله نو بذاتی خود هغه یو ډیره ښه قابله زنانه ده او چې دینو ولی بس دا سنی ستاسی مسلیو شی از دواجی جون کې چې څه خبرې داسې راشي چې دا د خاوند او د ښځې بعض اوقات د هغو په رویو کې اختلاف راشي او یو شانتي نه وي نو د هغې وجې باندې دا جدایي بیا ضروري شي. ادب په حوالې سره به تاسو نه پوښتنه کوو چې د بډګرام په ادب کې د هغې پرمختګ لپاره د وایس بډګرام چې کوم خدمات دي هغې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ زه خدای وایم چې مونږ دا یو میٹنگ کی دا خبر کھڑی وا غنڈا کی دا خبر کھڑی وا چھ وائس آف بڈگرام لا ایوارڈ ورکول پکار جی اباسین پختو اکیڈمی نا زکا چھ وائس آف بڈگرام چھ کل نا راوتے دے او کل دو اخبل حلی زلی شروع کر دی نو وائس آف بڈگرام اول نا خو دا دی علاقے حسن طول دنیا تا و خودو دی فوٹوگرافی شکل کی دی ویڈیو شکل کی او بیا روستو کله چې راوتلن ادب زیات فوکس کا ادب تر دې پورې چې عامر شیرازی
بشاعران و نخپ کید چې تاسو خپل کلامونه نه راکوي ځکه شاعران سوس خلقی کنا چې تاسو خپل کلامونه نه راکوي داس یو بے تابی وا داس یو شوق او منډې تړې او داسې زویم چې لکه وای سو بډګرام چې څنګه کارکردګي کړ دا داسې کارکردګي ډېر کم کوس خلق کوي بغیر بے لوسا بغیر د سلالچا بغیر د ستمی بغیر د صدغې بے سرو سامان کې نه کیمره شته نه نور د سزی شته او هغې کې اومه دی هغې هلې ځلې هغه خلقو نه زیاتې ښې دي چې چا سکه دا ټول فیسیلیټی شته نو دا کمال دی دا ډېر لوی کمال دی او ان شاء الله تعالی مونږ کوشش کوو چې زر تر زره د اباسین پښتو اکیډمۍ نه وایس آف بډګرام له ایوارډ ورکو او بیا دا کوشش هم کوو چې وایس آف بډګرام مونږ صوبایي سطح باندې هغو ته د دوی هلې ځلې وښیو او د دوی کارکردګي وښیو او صوبایي سطح باندې د ادارو نه مونږ دوی له ایوارډ ورکو نور څه کېدای شي ایوارډ دومره ده چې یو اعتراف وي. ډېره مننه جی. سر جی تاسو نه بل پښتنه دا ده چې د بډګرام په سیر او سیاحت په فروغ کې پروموشن کې د وایس آف بډګرام څه کردار دی؟ د دو کردار لکه د نور هسې ښکاره دی ځکه چې څنګه زه ما مخکې ووې چې وایس آف بډګرام صرف ادب نه دی پروموټ کړی. وایس آف بډګرام د بډګرام ښکلاګانې پوره ضلع ښکلاګانې دنیا ته خول دي. گلائے میدان چې نن سبا ډیر زیات مشهور دی نو دا د زبیر خان سره سره د وایس آف بډګرام اولنیس قدم دوه اغسته دی. دغه سی تاسو خاپیرو سوکی وګورئ چیل وګورئ گنجا غر وګورئ تور غر وګورئ دغه سی نور غرونه چې دی خوړونه دی ډاګونه دی میدانونه دی او پلی پټی دی او که څومره فصلونه دی او که مختلف علاقې دی اجری دی جومات دی دی کې وایس آف بډګرام په ماضي کې ډیر بهترین کردار ادا کړ دی او دومره ښایسته کردار دی چې د ما مخکې د ایوارډ خبره وکړه تر اوسه چې دوی ته لا ایوارډ نه دی ملاو دا هم زیاتې دی. وایس آف بډګرام ته چې ایوارډ نه دی ملاو دا زیاتې دی. وایس آف بډګرام له د ایوارډ نوم زویم غټ کار په کار دی چې وشي ځکه چې وایس آف بډګرام کردار زما په مخه پاتې شو د ابتدا نه تر دې وخته پورې. نو زه د یو یو وخت لمحې نه خبر یم یو یو لحظې نه خبر یم په کوم بې سرو سامان کې چې وایس آف بډګرام دا علاقه پروموټ کړې ده. نو زه څه ویم چې زما چې څه وس کېږي زه ویم چې دوی لزه د ډېر غټ غټ ایوارډونه بلکې پرایډ آف پرفارمنس دوی له تھینک یو سو مچ جی. نو او زه دې دا د دې وخت زمونږ ممبر نیشنل اسمبلی ایم این اے پرنس محمد نواز خان چې ولیا سر زما مامام کیږي او زه د غنا او د علی ایم پی اے مزویر خان او د بټګرام ایم پی اے تاج محمد خان ترن دا مطالبه کوم چې تاسو د خدای دپاره وایس آف بټګرام چې دې علاقې یو ذاتی چینل لے او پرائیویٹ چینل لے او عامر جان شیرازی دی هغه ایڈمن دی دی هغه چلولو والا دی چلون کې دی نو د سره کم اس کم چې تاسو خپل دی دور کې خپل دی ډیوریشن کې د سره هر قسم رستو کې او دلا کم د ته چې کم مسائل دی ځکه چې د کم جذبی دی نو زویم وایس آف بډګرام سره چرته زمونږ دا نمائندگان مرستو کې نو وایس آف بډګرام با یو د ټی وی چینل شکل واخلي ځکه چې هغه کوالټیز ټول موجود دي څه کمې نشتی خو کمې دي وسایلو دي. سر جی بل لاسټ پښتنه تاسو نه دادا د څنګه چې دا زمونږ د وایس آف بډګرام حالي ځلې روانې دي په ادب میدان کې او دا شنه په سیر او سیاحت کې د هغې نه پس دا یو بله سلسله موږ شروع کړل چې د هغې پروګرام نوم دی دا او پیژنې پدی پروگرام کې څنګه چې ما مخکې ذکر کړی و چې پدی کې موږ د بډګرام چې سمرا ایجوکیټډ طبقه ده زمونږه سټارز دي ینګ سټارز دي لیجنډز دي هغه موږ بار پوره دنیا سره متعارف کوو پاغه کې شاعران دي پالیټیشنز دي مذهبي سکالران دي بیا ډاکټران دي انجینران دي استادان دي او په غټ غټو اعلی عہدو باندې هغه فائز دي هغه ټول سره موږ انټرویوز په شکل کې یو یو برابرولو او هغه به د وایس آف بډګرام ملم کیږي او دا خبره کوو دې سلسلې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ یاره جی دا خو ما سو ویم چې دا خو دومره لوی قدم ته وسوچت کړه دومره ښایسته کار وکړه چې د دې چې څومره تعریف کوم نو کم به وي ځکه
چې زمونږ په دې علاقه کې بار شو بکی ډیر خلق لاړل ضایع شو بار شو بکی تاسو ګوري مذهبي شوبه کې تاسو ګوري لوی لوی عالمان لاړل مولانا رسول خان صاحب شانتی مفتی محمد اسرائیل صاحب شانتی اس موجودہ ڈاکٹر علی اصغر چشتی مولانا عبدالحی صاحب دے مولانا نجم الدین صاحب ہم ڈیر حد پورے یو مجاہد دے دے دغ سے نور ڈیر عالمان دی نو آغا بہما دنیا تا یا غو چکتین مخ کے سمرا خپل آغا مجاہدہ اکڑا دی دین دے پارا هغه به دنیا تخکاری شي داسې ادب کې چې ګوره ډېر ډېر خلق دغه صفات دي چې زموږ زرین پریشان صاحب یو هستی وه ډېره لویه هستی وه او د هغه په وجه باندې نن چې په پوره هزاره کې چې کوم څومره هلې ځلې کېږي او زه خو دا وایم چې په هزاره کې پښتو ادب یو تاریخ شکل اخیستی دی د دې شاته دا ټول کریډیټ او د دې شاته صرف او صرف زرین پریشان دی دغسې تاسو وګورئ چې زموږ میر عبدالله سواتی یو کلاسیکي شاعر و او په اتلسمې صدۍ نولسمې صدۍ کې تیروتی دی دغسې سید قبول خونو دغسې تاسو وګورئ حسین ملک پوری یا محمد جی لیوانی او نور هم ډېر شاعران تیروتی دي او هم ورو ورو موږ لګیو یو څېړنه کوو راوباسو دنیا ته نو دغسې تاسو وګورئ د کیل په دنیا کې زموږ ډېر ښایسته ښایسته په کرکټ کې به داسې زبردست بیټسمینان داسې باولران او داسې عشرت احمد دی اجمیر داسې اجمیر عشرت ته وګورئ دغسې پرویز وګورئ او دغسې زموږ د بډګرام هم اقبال و خدای دې وبخښي وفات شیرې نو دا سلسله چې ده دا ډېره ښایسته سلسله ده جی سر جی که تاسو اخیره کې زموږ د مینوالو سره یو خپل غزل هم شیر کړئ یا نظم وي کلام وي چې هغه شیر کړئ نو ډېره مزه به وکړي دا یو غزل تاسو ته وړاندې کوم ستاسو په فرمایش باندې جی د وختونو چې رواج کولې نشي د وختونو چې رواج کولې نشي یو ارمان ته احتیاج کولې نشي ډېر علاجی مننه او پرګونو کې مې خور د مینې رنس شو یو طبيب مې اوس علاج کولې نشي ډېر مننه جی او د مزغو پټي خیراز ور لپکار وی د مزغو پټي خیراز ور لپکار وی په تخلیق کې خوشوک بیاج کولې نشي مننه او د هغه د جون کولو بس حق وی په خپل حق چې احتجاج کولې نشي مننه جی او سیرای هغه دی نوم د مینې ناخلی چې د خپل په زړه راج کولې نشي او یو ارمان ته احتیاج کولې نشي ډېره ډېره مننه.